الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإسبال في الإزار والقميص والعمامة من جر شيئا خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح. کتاب ریاض صالحین یوصلون النسم نمبر باب شروع باب مبارد د کمیس او نستوړ او د لنګ د وګدوالي بارکه دی باب کې شپږم نمبر حدیث ته عبد الله ابن عمر رضی الله عنه روایت ته چې نبی صلی الله علیه وسلم نے روایت کړي د الله پیغمبر فرمایلی دي: الاسبال في الازار والقميص والعمامه لن او کمیس او پټکی دا زوړندول او د ګټکون لاندې کول من جر شيئا خيلاء لم ينظر الله اليه يوم القيامه چا چې په لن کی کمیس کی او دغه شانته د پټکی هغه طرفونه سوچ په دې کې یو شیم د تکبر د وجه نظام په سراکاږي او هغه لاندې کوي او ځوړندې الله رب العالمین به ورځ په قیامت دغه انسان ته د رحمت په نظر باندې ونه ګوري. یعنی دا ډېر سخت دی ویری روایت دی. یعنی دې کې دغه شانته لنګ ایزار ویل کېږي د بدن لاندې نیمایي حصہ دا پټول دا غي د پاره دا جوړیږي څوک چې د نارینا دا چې د پټکون او د ګټکون دا کته کوي کمیس دا چې کته کوي دغه شان د پټکی دا د طرفونه دا چې کته کوي او هغه ځان په سر راکېږي. نو الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم اره خبره دا په وحی سره کوي چې الله رب العالمین به ورځ په قیامت چې سخت ورځ ده الله به دغه کسته دغه شان د رحمت په نظر باندې ونه ګوري. دا بل روایت ته ابي جوري جابر بن سليم رضي الله عنه روایت ته داوي: رايت رجلا يصدر الناس عن رايه. ما یو سړی ولیدو چې انس خلق ټول خلق دغه شان د داغي په نظر باندې عمل کوي. يصدر يعني يرجعون ويعملون. ما یو سړی ولیدو چې ټول خلق داغي د نظر تابعداري کوي او هغه په روان دي. وې دې سړی چې لا یقول شيئا الا صدورا عنه. دغه سړی هیڅ یو شی نه وي یو خبرم نه کوي مګر داخله ټول هغه قبله او پاغي باندې عمل کوي. نو قلت ما ویل من هذا چانه مې تاسو کو دا سړی څوک دی چې دا ټول خلق داغه تابعداري کوي؟ قالوا دې خلق ما ته ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د الله پیغمبر دی. نو قلت ما ویل عليك السلام یا رسول الله. وما ویل چې پتا دې سلامتی اې د الله پیغمبر مرتين دوزل مې دا خبر وکړه عليك السلام یا رسول الله. وې دوزل مې د الله پیغمبر ته ویل چې پتا دې سلامتی اې د الله پیغمبر. قال د الله پیغمبر راته ویل لا تقل عليك السلام. دا سمو یا چې عليك السلام. عليك السلام تحيه الموت. عليك السلام دا د مړو سلام دی یعنی دا د جاهلیت دور سلام دی یا دا په مړو باندې سلام دی. قل تداوا یا السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك ويوا دا سی ویوته. قال نو دا ابو جری وی قلت ما ویل انت رسول الله تد الله پیغمبري. قال د الله پیغمبر ویل انا رسول الله الذي ويزد اغي الله پیغمبر اذا اصابك ضر فدعوته كشفه عنك. زداغ الله پیغمبر مچي کله تا کوم تکلیف ورسیږي ته دا غینه دعا وغواړي چې الله دې مانه دا تکلیف لري کا نو كشفه عنك اغه الله رتانه غ تکلیف لري کوي. او دا اغه الله پیغمبر مچي و اذا اصابك عام سنه فدعوته انبتها لك. او کله جتا تا یو کال اغه قحط ورسیږي هغه دغه شانته قحط سالی راشي په کوم کال کې فدعوته انت دغه الله ته سوالو کې چې الله لري کې انبتها لك نو دغه الله تعالی ته به د ازمکه زرغونی
هغه تشنکی او شینکیت تراخیږي. واذا كنت بارض قفر او فلات فظلت راحلتك فدعوته ردها عليك. او زه دا الله پیغمبرم چې کله ته په یو شړ ازمکه کې چالته هیڅ شینکی نه هیڅ وبني قفر ویل کېږي قفراء ارض قفراء هغه ازمکه ته ویل کېږي چالته نو وبي نه بګي بوټي او دغه شاته هیڅ پکې نه او نه به کې انسان ته چې په داسې وزمکه کې او فلات یا په صحرا کې جاغي کما بادني فظلت راحلتك واستال تسورلي ته نورک شي یو خپل خامنډ کې او سورلي ته پیدا نشي نو فتعوته ردها عليك نو ته دغه الله ته سوال کی چې الله ما ته خپل سورلي واپس کړي نو دغه الله به تا ته سورلي واپس کړي داسې الله پیغمبر مزه. قال ابو جريته د الله پیغمبر دی خبر وړ خيسته مزه ورکړه وی قلت ما اعهد الي اې د الله پیغمبر ما ته یو وصیت وکړه چې باغې باندې عمل وکم. قال الله پیغمبر راته ویلا دا ورمن تاسو ټول ته وصیت دی ویل چې لا تسبن احد یو کستم کنزل مکوا یو کستم کنزل مکوا. ابو جريبه وی سلیم قال دا وی فما سببت بعده حرا ولا عبدا ولا بعيرا ولا شاتا. وی دا الله دا پیغمبر نصيحت ما داسې عمل کو چې دا غینه روسته ما هیڅ یو آزاد انسان ته مری انسان ته ما چرتم کنزلین نکړي ولا بعيرا ولا شاتا نه مې چرته اوخته کنزلی کړي نه مې چې د بيجي ته کنزلی کړي دي. منګو تاسو انده عام روي دی چې چرتم کنزل کو تباشه برباد شو داسې شغس. وې د الله پیغمبر چې دا نصيحت ما ته وکړو دا غینه بعد دې عمل په ما وکړو چې ما نه آزاد انسان ته کنزل کړي نه ما مری ته کنزلی کړي دي او نه مې دغه شانته اوخته کنزل کړي او نه مې بيجي ته کنزلی کړي دي. او د الله پیغمبر ته ویلا ولا تحقرن من المعروف شيئا هیڅ یو نیکی تسبق مګورا چیرې دا خو نیکی دا وړه دا وغړه موږ ته دا سنت ته او دا نفل دی دا فرض بکو سنت نفل د خپل کار کوي نه هیڅ وی نیکی تسبق مګورا. وی اگر که دا هم نیوي اگر که دا نیکی هم وي چې وان تکلم اخاک وانت منبسط الیه وجهه اگر که دا نیکی هم وي چې تخپل یو ورور سره خبرې کې په داسې حال کې چې ته هغه ته د خپل مخ هغه تندې هغه تورین دغه شان تورین تندې باندې سره ملاويږي او هغه ته په خور تندې سره ملاويږي دا میونه کیده یو مسلمان ته لاس ورکی مسلمان سره ملاويږي ته په ورین تندې ملاو شې تاسو صدقه وکړه یعنی دې معنی ته الله تعالی اجر درکړي اگر کدا نیکی وي. ان ذلك من المعروف یقینا ابو جريد دا ورنی کیده دې ته بس پک نه ګوري بل دا چې ورفع ازارك الى نصف الساق خپل دا لنګ چې دا د نیمای پونډۍ پورې اوچت کا دا نیکی ده. فان ابيت فالى الكعبين کچرته دې قدرت نه لري نو به خو برا د ګیټکونه بره وساته د ګیټکونه د خپل لنګ یعنی موږ تاسو به پیسې دا ورکته نه کی. واياك واسبال الازار فانها من المخيله او ورزان د لنګ او ځان وساته د لنګ دغه شانته زوړندولو چې هغه د پایڅو هغه د ګټکونه کته کې پیسې د ګټکونه ورمکه ته وزن د وساته فانها من المخيله زکه د تکبر علامه ده دا په تکبر کې راځي کدی اسم لاندې کې او تکبر دی پړ کې نه کنه یان دا کته کې چې په دا کې تکبر دی خو دې فکر او قصد نه کته کې دا په خپل تکبر دی دا علامه تکبر ده. وان الله لا يحب المخيله او الله تکبر دي صفسر من محبت نه کوي څوک چې تکبر کې دا غیر سره الله محبت نه کوي. او بل دا چې وان امرؤ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تعيره بما تعلم فيه. ډیر خسته سيته وته کچرته یو کس ته کنزل وکي یو کس ته پیغور درکي یو کس ته شرم خبري وکي او په هغه سمانه پیغور درکي او په هغه سمانه ته سپک بیان کی چې پتا کې هغه وی هغه ته وی فلا تعيره بما تعلم فيه نو ته په هغه سمانه پیغور مو ورکو په هغه سمانه چې هغه کې شته هغه کې دا پیغور خو موجود دی چې پیغور ته ورکی ته دا پیغور مو ورکو خیر دې کته ته درکی وزکا فانما وبال ذلك عليه زکه یقینا دغه نقصان او دغه ګناه په غي باندې واقع شو چې هغه له الله تعالی سزا ورکي او هغه له الله تعالی دغه به تپوس کوي خیر ته دغه شان د بدلی دا تماخلا. یعنی په دې روایت کې زمونږ استاد لپاره د باب متعلق فائدہ ده چې خپل لنګ خپل کمیس او خپل پیسې د پرتوک دا لاندې کول دا ګوره بالکل حرام دي
الله د دې نه سخته منع کړې ده او څوک چې لاندې کوي دا تکبر علامه ده او د الله قانون دا دی چې تکبر دا د الله صادر دی او څوک چې اچي د الله پیغمبر وی حدیث قدسی کې الله وی فاسکناه النار دا سره به جهنم ورته داخلوم الله دې موږ تاسو وساتي او صحیح سنت طریقه د پیسې د پورته کولو هغه نصف الساق دی نصف الساق دی یا نیمایي پونډۍ پرې په دغه شان ته پیسې دا پورته کول یا لنګ پورته کول او دغه شان ته لاندې اندازه دا ګټکې دي د ګټکونه به سړی خپل پرتوب پیسې دا نه لاندې کوي او نو سبا که تاسو وګورئ یو سړی به خپل عمل نه کې حرامو کې واقعي پیسې به لاندې ساتي که دې پورته کې وي خټې خو نه کې استهزا پسې کوي داسې خبرې ګوره سنت پسې استهزا کول دین پسې استهزا کول دا ته پرېږده چې دین کې پاتې شي تا جرم وکړه نه بلکې دین نه به دې وباسي دین نه به دې وباسي حرام کول یعنې دا سړی حرام کوي او دغه شان ته په حرامو کې واقع دی یعنې دا به دومره جرم خو دی خو دومره جرم بني دا ډېر غټ جرم دی چې سړی دغه شان ته هغه څه کوي په سنتو باندې او د الله په عبادت باندې چاته پیغور ورکول او هغې پسې ټوکې ټقالې کول دا ګوره هغه جرم دی چې سړی د اسلام نه وباسي او بله فایده پکې دا ده چې د الله پیغمبر موږ تاسو ته په نیکۍ باندې تیزي راکوي د نیکۍ قدر وکوي د نیکۍ عزت وکوي او نیکي ډېره اوچته وګڼه اگر که د جومات نه یو دغه شانته یو شیز دغه شانته یو خسړی ویستل وي اگر که یو چا سره په ورین تندي میلاو شي چې په دې باندې نه وخت مصرفېږي او نه ورباندې پیسې لګېږي دا الله تعالی په نیکو اعمالو کې لیکي الله دې موږ تاسو ښایسته عملونو توفیق راکړي